Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Biology class 10, chapter number 2, homeostasis, lecture number 22, importance of homeostasis. نن زموږ ټاپک دی د homeostasis اهمیت، چې د homeostasis څه اهمیت دی، دا ولې کیږي. Homeostasis is important because homeostasis ډیر لازمی پروسس دی، ځکه homeostasis is important for normal body function. homeostasis چې دا زموږ د نارمل کارونو د لپاره ډیر زیات اهم دی، چې زموږ باډي چې هغه نارمل فنکشنز وکړي، نارمل کارونه وکړي. ټیک شو. Normal body function means stable temperature about 37 degree. یعنی د نارمل باډي فنکشن څه مطلب دی؟ چې زموږ جسم چې دی هغه په یو نارمل پوینټ باندې وي، په یو سټیبل پوینټ باندې وي. لکه فار ایگزامپل زموږ د باډي ټمپریچر چې دی هغه 37 ډیګري دا اپټیمم ټمپریچر دی. په دې ټمپریچر باندې زموږ سیل چې دی هغه صحیح فنکشنز کوي، زموږ په سیل کې دننه انزایم چې دی هغه صحیح فنکشن کوي. ټیک شو. موږ نارمل یو، سره موږ چې خپل څه کارونه هم کوو هغه نارمل طریقې سره کوو. خو که ټمپریچر سیوا کیږي نو بیا موږ وایو چې تبه سیوا شوه، او که ټمپریچر کمیږي نو بیا موږ څه وایو، زموږ جسم بیخي سم یخ شي، نور پرابلم پیدا کیږي. ټیک ده. نو زموږ باډي لپاره څه شی یو نارمل ټمپریچر چې دی هغه څه شی لازمي دی، او دا به څوک کنټرول کوي؟ دا به هومیوسټیسس کنټرول کوي. Importance number 2, homeostasis enable organism to get rid of waste product. homeostasis چې دا یو ارګانیزم د دې خبرې قابل کوي چې د خپل جسم نه ویست پروډکټ کم ګندګي چې هغه وباسي. ټیک شو. لکه ویست پروډکټ څه مطلب دی؟ نایټروجینس ویست چې کوم شو، لکه امونیا شو، یوریا شو، یوریک اسید شو. صحیح ده. کله چې په سیل کې دننه میټابولیزم کیږي، ټیک شو، یا بره په لیور کې بریک ډاون اف فوډ کیږي یا فلټریشن اف بلډ کیږي. ټیک شو. نو د هغې په رزلټ کې څه ګندګي پیدا کیږي، امونیا، یوریا، یوریک اسید وغیره پیدا کیږي. نو دغه ګندګي چې دا بیا کډنی ته رالیږي، او کډنی نه دا بیا یورین په شکل کې بهر ته څه کیږي؟ ریلیز کیږي. نو چې کله دا سیزونه د باډي نه وځي نو هومیوسټیسس به کیږي. که دا دنده په جسم کې جمع کیږي نو دا بیا هومیوسټیسس نه دی. د دې د وجې نه بیا ډېرې مسلې پیدا کیږي، ځکه دا خو ډېر زیات زهرجله څیزونه دي، دا زموږ سیل دنده خوري، خرابوي. ټیک شو. نو د هومیوسټیسس دپاره به موږ څه کوو؟ دا د جسم نه بهر ته وباسو. نو دا موږ سره د نایټروجینس ویست یعنې د ویست پروډکټ هومیوسټیسس شو. ټیک شو. دریم نمبر اهمیت دا دی چې مینټین کانسټنټ لیول آف سالټ ټمپریچر اینڈ واټر. یعنی هومیوسټیسس چې دا زموږ په باډي کې دنده د سالټ لیول چې کوم دی هغه برقرار ساتي، د ټمپریچر لیول چې دی هغه برقرار ساتي، د واټر لیول برقرار ساتي. دا نه ډیر زیات سیوا کوي او نه ډیر زیات څه کوي، کمی. که سیوا کیږي بیا نقصان دی، که کمیږي دا بیا نقصان دی. ټیک شو. نو په باډي کې دنده د سلیوټ یعنی د سالټ یو پراپر لیول یعنی پراپر کنډیشن برقرار ساتي. دغه شان ټمپریچر لکه 37 ډیګري یا موږ سره 98.6 ډیګري. ټیک شو. دا یو نارمل 98.6 فارنهایټ شو، دا موږ سره نارمل باډي ټمپریچر دی. دغه شان د اوبو یو خاص مقدار چې دا په جسم کې مینټین ساتل پکار دي. نو دا موږ سره شو د سالټ ټمپریچر اینډ واټر هومیوسټیسس. یعنی د هومیوسټیسس په وجه دا سیزونه زموږ په باډي کې دننه صحیح دا مینټین وي، او دا چې موږ سره په یو خاص سیټ پوینټ باندې برقرار وي. نو دا یې موږ سره دریم نمبر اهمیت شو.
څلورم اهمیت یې دا دی چې there is a check and balance system which is necessary for homeostasis. ټیک شو. homeostasis په وجه چې موږ سره دنده په باډي کې یو خاص check and balance system چې دی هغه مینټین وي، یعنی ټمپریچر چې دی د هغې خاص check and balance وي چې دا 37 ډګري دی یا سیوا دی یا کم دی، سیوا کېږي ولې کمیږي ولې. ټیک شو. دغه چې دی سالټ اینډ واټر چې دی د هغې خاص check and balance وي. ټیک شو. د هغې نه علاوه موږ سره په باډي کې دنده چې دی ټمپریچر او یا نور چې کوم څیزونه دي د هغې موږ سره یو خاص چیک اینډ بیلنس کیږي. ټیک شو. نو د هومیوسټیسس څلورم نمبر اهمیت دا شو چې دا د باډي چیک اینډ بیلنس چې دی هغه مینټین ساتي. ټیک شو. چې مطلب دا دی باډي خپل د نارمل کنډیشن نه چېرته ډیویټ نشي او خراب نشي او دننه څه قسمه ډسټربنس شروع نشي. پنځم نمبر اهمیت یې دا دی چې such controlling mechanism prevent drastic changes within the body of organism. ټیک شو. نو هومیوسټیسس په وجه څه کېږي د دغه کنټرولینګ میکانیزم د وجې نه دنده چې کوم ډراسټک چینج یعنی एकदम چې کوم اچانک چینجز ډېر زیات چینجز راځي په باډي کې یا ډېر په تیزۍ سره چې کله چینج راځي نو دغه څه کوي منع کوي. ځکه مطلب که एकदम باډي زموږ ګرمه شي ټیک شو او د ګرموالي نه پس एकदम یخه شي نو دا بیا زموږ باډي نشي مینټین کولی، زموږ باډي بیا داسې قسمه چینجز نشي برداشت کولی. یا زموږ باډي چې ډېر زیات ګرمه وي موږ په ګاډي کې هیټر ته ناست یو، کمره کې هیټر ته ناست یو، एकदम موږ بار ته وځو اچانک یخه هوا په موږ ولګي نو که ستاسو خیال وي موږ وایو چې فلانا کس ته فالج وشو، فلانا کس خوله کږه شو، فلانا کس چې فلانا ځای چې هغه کوږ شو فالج ووهه. ټیک شو. دا ولې؟ دا ځکه چې زموږ باډي چې هغه چینجز غواړي خو آرام آرام سره طریقې سره. ټیک شو. एकदम چینجز نه غواړي. نو چې کله مونږ एकदम فاست چینجز راولو په باډي کې د هغې د وجې نه دنده بیا څه کېږي څه قسمه پرابلم چې دی هغه پیدا کېږي. نو هومیوسټیسس مونږ سره پنځم نمبر اهمیت دا شو چې دا څه کوي دنده یو کنټرولینګ میکانیزم چې دی هغه برقرار ساتي او د هغې د وجې نه که په باډي کې एकदम چینجز راځي د دغه چینجز نه مونږ څه کوي بچ کوي او دا څه کوي باډي چې دی هغه په یو خاص سیټ پوینټ باندې په یو خاص پوینټ باندې څه کوي مینټین او برقرار ساتي. Thank you for watching and subscribe my channel for more videos and information. که په دې ویډیوز کې کوم سټوډنټ څه قسمه مسله څه قسمه پرابلم وي ټیک شو هغه په کمنټ باکس کې هلته کې کوېشن کولی شي انشاءالله د هغې انسر به ورته میلاویږي. Thank you.